دا سی یو دوا چې کم دې کنټرولر صاحب د دوی خپل یو کمیټي ده تاسو نمائندگان نه راغلي او چې مذاکرات پرونو مونږ د دې سره مذاکرات شوي دي خو خبره دا ده چې دا کم 10% دا خبره ده دا بالکل سټوډنټ چې کم دې دا سټوډنټ د مفادو خلاف ته کپرس کدا 10% اضافه کال په کال کیږي او دغه شان رواني نو دا سی وخت راشي چې د پېښور یونیورسيټي پیسونه به په 15 لک او شپږ لک روپې کې د دې سمستر فیس کې شو دا آی تھینک چې موږ میډیا سره خبره الیکٹرانکس ڈپارٹمنٹ اور دل تک آئی آر ڈپارٹمنٹ چکن خلق دل تک 40-50 سال نے ڈگری اخلی دی ور لور کئی اور دا دی ڈگری چکم دا اپ صوبائی گورنمنٹ کے چکم دے قابل قبول نہ دا نمونگا دا پاکستان انجینئرنگ کونسل نا دا مطالبہ کو چھ دا دوی دا ڈگری دے ریکگنائز کی او دا دے طالب علمانو دا چکم قیمتی وقت دے دا دی چکم فیوچر دے دا چکم دے نو دیر مانا تو بولی کئی اندومنٹ فنڈ کا اعلان کرے گا نا پیخور یونیورسٹی دا وئی چھ نمونگا یو ارب روپے خسارہ دا دا اگی یو ارب روپے خسارے دا پاس اکر پاس میم دا بی ایس ایجوکیشن ناظم سے خبر ہوگی بید اللہ سنگ چل رہی سرکاری مس سپیلنگ غلطی دا دا ایم فیل او دا پی ایچ ڈی کم ڈیوریشن دے چې ایم فیل دو کال دے پی ایچ ڈی سلور کال دے پتی کی دی دن دن یو فار چې بل خبر دا چې شونتان سره دا سچ دی ریسرچ ګراند علی دای چې ایچ ای سی طرف اوس دی اوس دی غلار ور کوي دا غلار ور کوي هر څه بي مل ریجنل هرسمنت دا وایو چې په خبرو